السلام علیکم ملګرو یو زده بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو مو یو لایو ریکارډینګ کوو دی خیر سره دی کوټلی کلان جنازګی زینا او څنګه چې تاسو مو یی دی او چې په دوی نیمه بجې به جنازه د کیږي ښه او دوه مړی دی یو چې کوم نه نو مو یا د محل نه مورخیل مرحوم شہزاد خان ما کور والا زوجا صاحبہ آپ حق رسی دلی دا والد محترمہ دے جاوید او دے شمشاد او دے نوشاد او دے مرحوم حضرت علی یعنی جی کم دے والد محترمہ او غلاب لگیا او بل جی کم دے نو امجد کا دے ڈالا دے محلہ ٹٹارخیل دے مرحوم دی نام تو اباز وے آج کوم دے پاک رسی دلو نو دوڑ جنازی پے و ٹیم دی پدوینی می باجی نن دی اتوار ریز دا سنڈے ریز دا او 13 جنوری 2019 13 جنوری 2019 اباز دغه جنازی و اس دوڑ دا کیجی او تاسو دا ویڈیو گورے ایمو یا پا پیج آئیڈی زما کلی کوٹلی کلان یوٹیوب چینل بانی فیس بک پیج بانی سٹول ورد مغفرت دعوا کوئے چی اللہ دیو باشی توستا پکی مو یا شیو تاوال شی کوشش کو کئی اجازات ویر کئی نو بے شیو دیتا ہاں پیدر دمان سی خیر سوک مزمد و سوکی لولا چی اوال تا پیز بکو شیو دیتا رش کام کوشش کر انجری موت دا زیل علی ورو دا ور تا کوي دا ور تا کوي ورو علی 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 دا ور تا کوي قدم خلی ورو علی زا لا دیو با علی ورو دا ور تا کوي دا دغل تا کی هغه سیټ تا کی دغه سیټ تا کی دا بل علی دا ور تا کوي ورو علی ورو دا ور تا کوي علی دا ور تا کوي ور علی لا دی ور دا مخلي روسي دی پلا دا ور تا کوي ور درځمونه څو کونه بره بار کا مونږ نه دی بالکل نیک ده والله
دیاله دا وو ورته کوي ورته دا وو کوي ورته بیل بیل تو کوي علي دور تكوي روسي علي ايه ما شاء الله يا شيخ هذا بدل علي روسي ديبلا روسي ديبلا روسي علي ورا روسي ديبلا روسي علي علي دو كوي علي قدر زمانہ دو مخینہ لیم بالکل کوش دے غزے کی وګړه تا علی دیپلاروشی دیپلاروشی ورا دیپلاروڑ کی دینن دروڑ ہاں دی جاری تروڑ کنا علی دور تا کوی ورا ها بس دو ملګری ته موویر کو واتس اپ نو ما دا دی خیر سره تاسو ته بده کوریج کی وی دی خیر سره جنازی ته ورکوي ټول ورته مغفرت دا وکړي بل ته دا علي بن چی واجه نو زاب کیږي یو چې کوم دی نه مو یا نما ورخیل مرحوم شهزاد خان ما زوجه صاحب لپاره دا کنه نو عام دغه واجب ده الله او جید کا دی محل ټټر خل دی د له کوم نو لپاره دا یو دا نو تو او باز به ګور جنازي په وټین مسالا دی وبخي ما كنا سامعين يا لامو
ډیره مهرباني سپه ست اومدات کو بس دغه د جی جنازه وشوله او اوس به د خیر سره مو یاد او پارتون کلیپ کې تاسو ته پکړی کیږي کومه جنازه د کیږي عادت شي او بیا دینه بعد دینه پارت 2 کلیپ کې به مو یا شاکور طرف ته مقبره طرف ته روانګی وینو بیا تاسو ته پکې هغه ځین ریکارډینګ کو بس دغه د دنیا خلک راغلی او ډیر خلک وو گندرا میری ورو ورو بشو نو بس د خیر سره کوشش دا کوو چې لکه دوه قبرونه به وي نو بس یو قبر کې به درته د خیر سره مو ریکارډینګ کوو جنګیره څه کوې صحیح آمین دعا کوي چې ټول چې څومره کتونکي مغفرت دعا کوي او بس څو مخکې مقبرې طرف ته دا شیخا
کوشش کوو دی هر اخره کا شاکوټ کې مقبره کې سیګنل برابر وي نو لایو بده تا کوو که بیا سیګنل نه وي نو ریکارډینګ ویډیو به کوو دی هر اخره مساله دی وبښ کی شیخ څنګه چل شو زو کینی جنازه ریکارڈ شده بس هر جوان کا جوان کا ہے شیتا ہا بس سو بو مگی اجازت غوری انشاءاللہ زات پاغر وسا شیخا شیخا زدر تو وی جمدا او لکدو پارٹمن کی بس مے جنازہ ریکارڈ کلا کوم ملگری جو سو پلاین ونی راغری و دو لائف کوریج گورے بس دو جنازہ وش ولا دو مڑی و جنازہ وا وش ولا او مسالا دیو مش کی ہاں گراما صحیح ہے ٹھیک ٹھاک ببرے سے دن لوڑ مخت نو بس دغه دے دے خیر اثر روانگی شو شاکوٹ منبرے طرف گوڑی ڈیر زیاد گوڑی دی اڑا اڑا کا پیدا سے کے صحیح پیدا خیر س گوڑی مخ کی وہ تو س شوتا پوتی دی نو کوشش کو میا پ بائک اگ بنی قدیم دے ریما خی اصال کا شیخا سوز ضرور ہو دا روڈ پوزیشن پرون بارون سر بیا ڈیر گاڑ واٹ شو داؤ گرے طوفانی بارون شو پرون او بس دما پکې اخلو ځان ته پکې بیټری سیف کوو مقبرې دی پوره او څومره چې دا لایف کوریج ګوري چا چې کومنت کړی ټولو ډېره ډېره مهرباني شکریا بس دا وو ته کوي او چې ټولو مؤمن مسلمانان را په کوبه شي بس قبرونو ته روان یو په دې مقام باندې تاسو ته بس ویډیو کې وشیرلو ټول مسافر ته دا وسلام بس دا وکړی بس اوس بله غونډې کې دما اولو دي خیر اخره بیا به شاکوټ مقبرې نه کوشش کوو که سیګنل یې صحیح وي بیا به لایو روسو که نه ریکارډینګ ویډیو به درته وکړو بیا ګورې موږ لیټر آن په یوټیوب چینل باندې په فیسبوک پیج باندې بس اجازات غواړو د خیر اخره الله حافظ او الله پامان.